الله پاک د رسول الله صلی الله علیه وسلم امت لا یو ورځ مقرر کړې ده هفته کې یو ورځ چې هغې ته د جمعې ورځ وي او دا د اختر ورځ ده د مسلمان دپاره یوم العید ورته ویلی شوی دی ځکه چې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته یو یهودي وی چې یو ورځ ده او که دا ورځ یو آیت دی په قرآن شریف کې چې تاسو ته الله نازل کړی دی که دا آیت الله مونږ ته نازل کړی وی دغه ورځ به مونږ د اختر ورځ جوړه کړې وه په دې به م اختر کوو دومره قیمتي آیات الله نازل کړی دی حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته تپوس وکړه وی ایت آیت هي دا کم آیت ته یهودی ورته وی الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی وردویت لکم الاسلام دینا نن ما تاسو ته خپل پرځونه او احسانات پورا کړل د قرآن په شکل کې چې څومره د عقیدې د عمل د اخلاقو د معاملاتو خبرې وې چې دا زما یو ډېر لوی نعمت دی مې نن پوره کړ او ستاسو دین مو کامل کړ دین مکمل شو دې کې به نه زیاتې راځي نه به نقصان راځي او د دین نوم هم درته ما کېښود چې هغې ته اسلام وایي وردویت لکم الاسلام دینا نو چې الله اعلان وکړي چې نعمت مې در باندې خپل تام کو الله اعلان وکړي چې دین مې درته پوره کو دا دین زما دی ما درته پوره کو دا زما نعمتونه دي او د دین نوم هم درته ما کېښود چې اسلام د دې نه غټه د خوشحالۍ خبره بله نشته نو که دا آیت مونږ ته نازل وی نو مونږ به په دې ورځ د اختر ورځ جوړه کړې وه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ورته څه وی تا ته پته شته تاسو به د آیت د نازلېدو نه پس دا ورځ د اختر جوړوله او مونږ ته الله مخکې نه د دوو اخترونو پر ورځ دا آیت نازل کړی دی د دوو اخترونو پر ورځ دا د عرفات په میدان کې نازل دی ورځ د عرفې وه او د جمعې م وه نو د جمعې ورځ ته د اختر ورځ وي د اختر ګوره اختر څه ته وایي اختر د خوشحالۍ ورځ ته وایي انتهایي چې خوشحالي پکې وي نو د مسلمان دپاره خو خوشحالي دا ده چې دی پکې عبادت وکړي او د عبادت ثواب ورته اوچت میلو شي مسلمان له خوشحالي دا ده چې دی پکې الله راضي کړي مسلمان له خوشحالي دا ده چې دی داسې عمل وکړي چې د نه الله راضي شي دې نه غټ اختر بل کم دی دا نور اخترونه خو یو ورځ خوشحالي وي تېره شي پیسې پکې ولګې جامې جوړې والې وروسته بیا ګوتې شمېرې او خو بلا پیسې مې ولګېدې او دا جمعې د ورځې خوشحالي ده هغه ده چې تا ته به په دې دومره د دې په عبادت سکون میلو شي چې قیامت کې ورته پته لګي دا هغه ورځ ده چې ته پکې الله خوشحالولی شي دا هغه ورځ ده چې ستا دعا پکې قبلیږي دا هغه ورځ ده چې ته پکې الله راضي کولی شي دا هغه ورځ ده چې په دې عبادت په ډبل ثوابونه میلاویږي امام غزالی رحمت الله علیه لیکلی دی عجیبه خبره احیاء علوم الدین کې لیکلی ده وی سلف و صالحینو په زمانه کې بعد د جمعې پر ورځ لارې کوڅې ډکې وې سحر نه به لارې کوڅې ډکې وې خوشحاله به و خلک خشته جامې به اغوستې وې لمبلې به او په دې لارو کوڅو کې به یو لوی رونق او جمعې مانځله به وختي خلک دل جوماتونه به ډکو او ملا صاحب امام مولانا صاحب چې به تقریر وکړه خطبه به وی امام مونځ به وکړه او دا خلک به راخواره شو دا لارې کوڅې به یو شان ډکې وې خشته جامې به خلکو اغوستې وې او خلکو نه خوشبویې به روانې وې وی دا اختر ورځ به ښکارېده دا امام غزالی لیکلی دی خو افسوس دا چې رو دا رسم رواج
زیاتېده د خلقو د دنیا مینې او محبتونه نو هغه شی ورو ختم شو. اصل اختر خدا دی د مارونو. رسول الله صلی الله علیه وسلم نه بعض صحابه مطالبه وکړه چې موږ هم یو ورځ د عبادت مقرر کړه. یو حدیث کې شتا او بل حدیث کې امدا سے راضی چې نبی علیہ السلام مبارک فرمایل چې يهوديانو د خالی ورځ د عبادت مقرر کړی دا، عیسایانو د اتوار ورځ عبادت مقرر کړی دا، او موږ له خدای پاک یو ورځ مقرر کړه چې هغه د جمعې ورځ ده، او د الله په علم کې دا د جمعې بهتره و د ټولو د پاره. خو هغوی نه تپوس وکړو چې تاسو کومه ورځ د عبادت لپاره خاص کوئ؟ یهودیانو وی د خالی ورځ. عیسایانو ته وی تاسو کومه خوښه وی؟ وی د اتوار ورځ. رسول الله مبارک نه چې تپوس وکړه ستا کومه ورځ خوښه ده؟ حضور پاک او فرمایل الله ته راله خوښه کا. وی ښه د جمعې ورځ شوه، جمعې ورځ شوه. که هغې ما ته پرېښې وی هغې له به دا ورکوله، خو هغې خپل سوچ و چلاو. عیسایانو اتوار ولې مقرر که؟ وی د دنیا آبادي د اتوار د ورځې نه شروع ده. ګورې په دې تاسو پوهیږم هغه وخت کې لا ورځې نه وې، ورځې خو د دې نور نه معلومېږي چې دنیا نه وه شروع، آبادي لا نه وه، نور سپومې نه ورځې کم دی نه وې. خو د الله په علم کې د خدای په علم کې دقه ټیم چې و دا د اتوار راته د الله په علم کې. نو دی وی چې د اتوار پر ورځ د دنیا شروع شوې ده، نو موږ به په دا بختور ورځ د په دې به عبادت کوو. یهودیانو وی چې د اتوار شروع شوه او د جمعې ختمه شوه، د الله علم کې ګورې دا ورځ لا نه وې شروع، نو د خالی پر ورځ خدای اوزګار ووایي عیاذا بالله. نو موږ په دغه ورځ د الله عبادت وکړو او موږ له الله د جمعې منتخب کړه. الله هر وخت کل یوم هو فی شأن، قرآن شریف کې الله فرمایي. او الله ستړي کېږي نه، او الله داسې هم نه دی چې یو طرف ته یو کار کوي بل طرف ته توجه نه، الله هر طرف ته توجه ده. نو موږ له خدای پاک د جمعې ورځ مقرره کړه، د الله په فضل، د الله په خواهش. اوس دا د جمعې ورځ برکتي چې موږ له الله عبادت له مقرر کړه، بیا پکې فرق دی. یهودیان صرف د خالی عبادت کی، باقی چوټي غونډه هفته کې یو ورځ عبادت دی، شته پې خو نه کوي. دا نه چې په نور ورځو کې په عبادت نشته، نور ورځو کې پې شته، بس هغوی وي دا یو ورځ ډېره ده. عیسایان صرف د اتوار پر ورځ چرچ ته ځي عبادت کوي، باقي چوټي. دا نه چې په هغوی نشته، په هغوی عبادتونه شته خو هغوی نه کوي، هغوی صرف یو ورځ کوي. او زمونږ څه دی؟ مونږ الحمدلله د هفتې هره ورځ عبادت کوو، 15 ځله د سحر نه ماسخوتنه پورې الله ته سر لګوو، او د الله نه په مانځه کې موږ غواړو، غوښتنې کوو، د مانځه نه پس هم غوښتنې کوو، ذکر هم کوو، الله یادوو، درود شریف هم وایو، د رمضان روژې هم نیسو. نو زمونږ په نورو ورځو چوټي نه، په نورو ورځو هم عبادت وي، خو د جمعې دا ورځ زمونږ دپاره د عبادت خاص ورځ ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي فیه خلق آدم، د جمعې پر ورځ آدم علیه السلام پیدا شوی. بلکې یو روایت کې راځي چې د جمعې پر ورځ د آدم علیه السلام مادم را یو ځای کړې ده، او چې کله پکې سا اچوله نو د جمعې ورځ وه. ګوره مبارک د ټول انسانانو انسانیت نیکه د جمعې پر ورځ پیدا. او دویم څه دی؟ فیه ادخل الجنه، بیا چې پیدا که جنت ته ور داخل که د جمعې پر ورځ. وفیه اخرج منها، د مسلم بخاری روایت ته د جمعې فیها، د جمعې په دې ورځ د جنت نه راوښکلی شوی دی. نو که ته وایې دا خو ښه خبره نه ده، نه، د جنت نه راووت خو د خلافت دپاره راووت، خلیفة الله فی الارض، چې په مخ د ځمکه د الله حکمونه خپلو بچو ته ورسوي. دا خو ډېر لوی منصب دی. نو دنیا ته چې راغی او خلیفه شو، د جنت نه راوویستی شو، د جمعې ورځ وه. او یو روایت کې راځي چې د عرفات په میدان باندې حضرت آدم علیہ السلام او حضرت
حوا بیبي یو بل سره یو ځای شو دا د عاشورې ورځ هم و د جمعې ورځ هم و څونه مبارکه ورځ او حدیث د رسول الله مبارک کې راځي چې د جمعې په ورځ به قیامت هم راځي اسرافیل علیه السلام چې شپېلې وي د جمعې په ورځ به وي او کم ټیم کې به وي د سار د خطو نه پس د نور د خطو پورې دقه ټیم کې به شپېلې وي وی هر حیوانات چې څومره دي چې سبا راوخیږي نو دی په هیبت کې پراتی چې خدای هغه شپېلې نه وي د قیامت هم رانشي هر سړی سار په هیبت کې هر حیوان سار په هیبت کې وي دا حیوانات چې خدای نه غروزني خو چې نور راوخیږي نو بیا زړه په قلاره شي نو لومبی شپېلې چې والي کېږي چې دا ټوله دنیا به ختم شي ونفخ فی الصور دا به مکمل د جمعې ورځ به او چې بیا دا خلق جمدي کېږي د قبرونو نه دا به هم د جمعې پر ورځ دا شپېلې والي کېږي هغې کې م الله فرمایي ونفخ فی الصور فاذا هم من الاجداث الى ربهم ینسلون غټ غټ کارونه د جمعې په ورځ شوي دي او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د جمعې پر ورځ یو ساعت دی یو ټیم دی او ډېر معمولی ټیم دی حضور پاک دا ګوتې مبارکې داسې کړي ډېر معمولی ټیم دی چې انسان د الله نه په هغه ټیم کې دعا غواړي نو الله وله هره دعا قبلوي هغه ټیم د جمعې کم یو دی نو هغې کې بیا صحابو په منځ کې اختلاف راغلی دی ډېر اقوال دي پکې خو چې کم راجح قولونه دي نو یو قول پکې دا دی چې امام کله خطبې ته ودرېږي دا چې کم بانګ وی دا مخکنی بانګ نه دا وروستو بانګ او دې خطبې ته ودرېږي تر د مانځه د فراغت پورې دې ټیم کې الله دعا قبلوي او دویم د مازدیګر د مانځه نه پس د ابو هریره رضی الله عنه روایت دی د بخاري شریف کې د مازدیګر د مانځه نه پس تر ماښامه پورې دې ټیم کې الله دعا قبلوي رسول الله مبارک فرمایي وفیها ساعة داسې ساعت لا یوافقها رجل مسلم چې یو مسلمان هغې سره برابر شي او یسأل فیها د خدای نه پکې سوال کوي د دنیا او د آخرت د خیر الله بوله دعا قبوله کړي لیکن زمارونو زمون خلق د جمعې منځ له پخوا به خلکو اهمیت ډېر ورکوي اوس کم ورکوي مخکې به نبي علیه السلام مبارک چې تقریر کو د جمعې نو منځ به یې مخکې کو تقریر به یې وروستو کو نو یو ځل په مانځه منځ یې وکړو تقریر ته ولاړو دې کې مدینې منورې ته چا غله راوړه نو داسې ورځې وې چې قات و غله ډېره زیاته کمه وه نو صحابه سوچو کو چې منځ خاصې مونږ کړی دی او دا خطبه یو زیاتی شی دی نو لاړل په مخه منډې کړی هغه غلې پسې چې هسې نه خلک یې رانه خلاصه کړي موږ به څه کوو رسول الله مبارک یې یوازې پرېښود 12 صحابه سره پاتې شو باقي ته ټول خواره شو نو دا آیت نازل شو یا ایها الذین آمنوا ای د ایمان خاوندانو اذا نودي للصلاة من يوم الجمعة چې کله د جمعې په ورځ بانګ وویلی شي نو فاسعوا الی ذکر الله بیا تاسو جلتی کوئ منډې مال مانځه ته منډې وال منع دي فاسعوا فامضوا الی ذکر الله امام بخاري وایي یعنی ارس پرېږدی او جلتی وکړئ چاق شئ د الله ذکر ته لاړ شئ وذروا البیع او تجارتونه پرېږدی ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون که پوهېږئ نو دا دله بهتره ده دا آیت نازل شو بس بیا به صحابه کرام او بیا پیغمبر علیه السلام خطبه مخکې کړه چې خطبه د جمعې به مخکې او مونځ د جمعې به وروستو چې چا ذهن کې دا رانشي چې مونځ خو اصل دی او دا خطبه خو زیاتي شی دی لمونځ مې وکړو اوس په خطبه څه کوم نو خطبه رسول الله مبارک مخکې کړه یو ډېر لوی عالم دی هغه چې به کله په تابعینو کې یو ډېر لوی شخصیت دی ما نه نوم دی وخت کې هېر شو هغه چې به کله مونځ وکړه د مانځه نه پس به څه وي بعضې سړي له چلم ورلی که نه هغه به ودرېده نو الله ته به وي الله موږ ستا حکم ومنه ستا د حکم تابعداري م وکړله یا الله ستا وی چې مونځ خطبه واورئ خطبه م واورېده یا الله تا وی د جمعې مونځ وکړئ جمعې مونځ م وکړو اوس تا حکم کړی دی اذا قضیت الصلاة فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل الله چې کله مونځ وشي نو خواره شئ ځان له رزق لټوئ د مانځه پورې خبره ده
نو یا الله زه اوس تا حکم دی نو مونږ خوریږو د جومات نه ځو الله زمونږ په رزق کې برکت واچوه عجیبه لفظ دی که نه ستا خبره ومنله جومات ته رالو مونځ هم دلو که خطبه مو اورېده اوس تا حکم دی چې مونځ وشي نو ځای خوریږې نو مونږ خواره شو ستا رزق طلب کوو نو بعض علماء لیکلی دي بعض علما وی د جمعې په ورځ کې د مانځه نه پس څوک رزق طلب کوي او تجارت کوي د نورو ورځو نه به وله پکې خدای او یا چنده زیات برکت واچي لکه الله اعلان کړی فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل الله چې خواره شئ په مخ د ځمکه او د خدای فضل طلب کوي نو پته ولګي د جمعې په ورځ د سحر نه مسلمان له پکار چې د مانځه په تیاری کې ځان تیر کړي منځ خو کې خپل ښکلې جامې واچوي صحابو ته به رسول الله مبارک حکم کو چې ولامبئ بعضې علما ګورې دا وایي چې د جمعې پر سر لامبل واجب دی وایي لیکن زمونږ ائمه اربعه څلور واړه امامان هغې وایي چې نه امر د استحباب دی دا واجب نه دی او مسنون دی سنت دی رسول الله مبارک زور ورکړی جمعې پر ولامبئ سار د جمعې د مانځه نه مخکې خشته جامې واچوي ښکلې خوشبویي ومږئ مسواک ومږئ دا ذهن کې واچوي په دې عملو کې روزانه د جمعې په ورځ لامبئ د سنتو په خیال لامبئ چې لامبل نو کوشش وکړئ چې په هغه غسل باندې لمونځ وکړئ ښکلې جامې اچوئ نوې اچوئ که نوې نه نو ښکلې جامې واچوئ خوشبویي پورې کوئ مسواک مږئ مسواک د جمعې په ورځ سنت او درود شریف وایئ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې څوک د جمعې په ورځ په ما درود شریف وایي دا ما ته را رسیږي او دې انسان له به د قیامت په ورځ د خدای په دربار کې سفارش کوم دا د جمعې فضیلت شو روژه د جمعې په ورځ نیول دا مستحب مستون دی یو حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم به د جمعې په ورځ روژه نیوله لیکن زموږ علما لیکي یو بل حدیث کې تمن هم راغلی ده نو زموږ علما لیکي چې داسې به نه کوي چې بس صرف جمعه نیسي او بله ورځ نه نیسي داسې به نه کوي د جمعې هم نیسه کله ورسره د زیارت هم نیسه د جمعې هم نیسه کله د ګل په ورځ هم نیسه او داسې کله مم نیسه نو دې کې ثواب ډېر زیات دی او بیا د جمعې په ورځ چې انسان مړ شي د مرګ فضیلت د جمعې په ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای ما من مسلم يموت يوم الجمعة او ليلة الجمعة الا وقي فتنة القبر چې کوم انسان د جمعې په ورځ یا د جمعې په شپه باندې مړ شي دی به خدای د قبر د فتنې نه بچ کړي یوازې عذاب نه فتنه ازمایش ته ویل کېږي په قبر کې وایي تش اواز عذاب نه دی که نه الله دې مو ساتي چې قبر ته سړی وردن نشي نو تیاره پرې راشي دا ځان له فتنه ده یوازې والې پرې راشي یک تنهی ټول ته راشي دا ځان له فتنه ده بیا فرشتې راشي هغه فرشتې ته تپوس کوي دا ځان له ازمایش دی که په هغه تپوس کې کامیاب شو خو ښه پخه او که کامیاب نه شو نو ټول عمر مصیبت جوړ شو ماران دي لړمانان دي پکې د فرشتو وهل دي پکې نو چې د جمعې ورځ یا شپه لاندې کې نو رسول الله مبارک فرمایي وقیه فتنة القبر یاره زه خو په خدای یقین وکړه یو خبره کوم زه خو د قبر نه ډېر یېرېږم د محشر میدان کې عذابونه ډېر دي خو خلک به ټول یو ځای ولاړ دوزخ هم ډېر سخت شی دی الله دې مو ساتي خو بیا به ټول خلک یو ځای وي هغه فارسي بانان وي مرګ انبوه جشنې داره ده وی د ډلې مرګم د خوشحالۍ مرګ ځکه د یو نه صاحب نه دي ټولو نه په شریکه دي اخوال طرف په محشر کې د سره خلک شته په دوزخ کې به خلک وي لیکن قبر کې به څه کوو په دې مقبره کې هسې سړی د شپې نشي تللی او دې قبر کې لاندې چینجي لړمانان خاماران خورو کې سړی پروتي او د تبې پې ولګوي او د پاسه پې ډېرې خوره ور واچوي او خیر و خلاص وارثان بچي ته ټول لاړ شي خواږه بچي دلته بسترو کې پراته دي خواږه مور بستره کې پرته ده هغه خوږ خاوند یا خوږه ښځه چې د خاوند ته به ببوزي وال بستره کې پرته ده خاوند په خټو کې پروت دی
حضرت عثمان رضی اللہ عنہ چې بکل قبر لراغی او بدرید نو او بے جاڑل دون بیو جاڑل حدیث کی راضی چې دا گیره بے دا اوخ کن لمده شوا دون بیو جاڑل حالانکہ سمر لوی صحابی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو ذلنا سو ذل دا جنت زیری ورکڑی دا حد بغر باندې حضور پاک مبارک ولاړو صحابه و سره دي څوک دی و سره ابو بکر صدیق او عمر فاروق او حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہم او دی کې زلزله رااله نو حضور پاک دا پوندو چت کړه او دی غر لرو برور داس اسکن احد غلشا احد ته خبري پتا سوک ولاړ دي انما علیک نبی یو در باندې پیغمبر ولاړ دي و صدیق یو ابو بکر ورے صدیق وتا وای دا ډېر لوی خبره ده صدیق ابو بکر در باندې ولاړ و شهیدان دو در باندې جمدی شهیدان ولاړ دي یو حضرت عثمان ته اشاره وا او یو حضرت عمر ته اشاره دا پیشنگوئی وا او مکه حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ په مدینه منوره کې په جمعات کې شهید شو په دغه چوو په چاړه باندې دوه مخې دي چاړه او حضرت عثمان رضی اللہ عنہ په خپل کور کې د قرآن تلاوت ته ناسته او باغیان په ورلو د قرآن د شریف د پاسه شهید نو پیغمبر مبارک وته شهید ویلې دي او په جمدونه وته شهید ویلې دي یو صحابي وی رسول الله مبارک زمونږ د خوانه پاسه د زمور پسې لاړم د پیغمبر علیه السلام د خولې مبارک نه به خوشبو تله نو چې کوم نږدې صحابه هغې ته به پته و چې په دې لار تللی ورپسې لاړم نو یو باغ کې دننه حضور پاک مبارک ناست وی ما وی چې راشه نن د پیغمبر علیه السلام د څوکیدارۍ سعادت حاصل کا نو ودرېدم په دروازه کې وی دې کې یو سړی راغی دروازې وواله وی ما ورته علی رستک په قلار شي اجازت ته غواړم استأذن لک وی لاړم رسول الله مبارک نه اجازت وغوښتې الله رسوله څوک وی ابو بکر ما وی د الله رسول ابو بکر صدیق ته اجازت غواړي وی اجازت هم ورکړه د جنت زیر هم ورکړه دی کې حضرت ابو بکر صدیق راننوت ما اجازت ورکړه د جنت زیر مې ورکړه نو د حضور پاک سره د کوي غاړه لکه جور زیو په هغې کې کېناست قف ورته وی په عربۍ کې وی لږ ساعت پس بیا دروازه وډبېده وی میں علی رستک پا قلار شسوکے وی عثمان میں اجازت دا لغوارم نا عمر ما میں اجازت دا لغوارم وی رالم رسول اللہ مبارک تا چی دا اللہ رسول عمر راغلی دی اجازت غوارم وی اجازتم ورکو دا جنت زیر مولا ورکو میں اجازتم ورکو دا جنت زیر میں ورکو اغم راغی دا رسول اللہ مبارک پا خوا کے دا کوئی پا غاڑا باندے کے ناستا حضور پاکم خپے مبارکی کوئی تا زولندے کڑی دے و دویم دوالم خپے کوئی تا زولندے کڑی سب مبارک صحابہ دا پیغمبر مبارک خوا کے نزدے وی لکسات پس بیا دروازہ اڑا بیدلا ما وی سوکے وی عثمان میں علی رستک پا قلار شاہ اجازت دا لغوارم وی لالم رسول اللہ مبارک تمہیں ہوئے دا اللہ رسول عثمان راغلی دی اجازت غواړي وی حضور پاک کو فرمائل دا اجازتم ورکا دا جنت زیرم ورکا و دا شهادت زیرم ورکا هم علا بلون یصیبه یو مصیبت بہت رسیگی یو تکلیف پا وسرائی وی رالم وی حضرت عثمان لمی زیر ورکا کہ رسول اللہ مبارک دا جنت زیرے او دا شہادت دوار دا کہ خویر تکلیف بو سرائی وی اللہ المستعان اللہ نا مدد بغوارو کنا مدد اللہ نا گوشتلی کے نو یراغ اگا چکم جور زیو اگئی کہ رسول اللہ مبارک و حضرت عمر و ابو بکر ناسو زی پاکے نو دے و تا مخامخ کے ناست دا کوئی بالکل مخامخ نو دا حدیث راوی وی میں اخپل دا دین یو اندازہ واغشتا چې حضور پاک سره دا دواړه په هغه یو ځای کې کېناستل د دې دواړو قبرونه به نبي علیه السلام سره یو ځای وي عثمان رضی اللہ عنہ بل ځای نو مخامخ کېناست نو دی به ورته مخامخ په بقي کې دفن کېږي دومره مبارک صحابي او د رسول الله مبارک یو لور هغه پې واده وه چې هغه وفات شوه بله لور یې ورکړه چې هغه بله وفات شوه وی ارمان که زما درېیمه لور وې امه مې عثمان له ورکړی وي دونه یې خوښ او د تبوک په غزا کې بلا سامان راوړ حضور پاک ته پیش کړ
یره داسې انعام یې وله ورکه حضور پاک چې دا ډېر زبردست انعام دی وی عثمانه وی ته چې د نن نه پس څه عمل کې کوه په تا اسم نشته چې څه عمل کې کوه اسم نشته دا څومره لویه خبره ده مونږ خو یریږو او یو ځل حضور پاک داسې ډډه والې وه ناستو خپې مبارکې خورې وې او په دې لاندې خپو یې څادر نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه راغی هغوی مقصې ناستو بیا حضرت عمر فاروق رضی الله عنه راغی هغوی مغسې ناستو بیا حضرت عثمان رضی الله عنه راغی چې راغی نو حضور پاک نیغ کېناست او اخپو باندې زر څادر خور نو حضرت عمر رضی الله عنه لږ جذباتي و هغه وی د الله رسول ابوبکر راغی تاسو مغه ډډه والې وه زه رالم مغسې م ډډه والې وه او چې عثمان راغلی نو زر کېناستی او لاندې م په خپو څادر خور کو دا ولې حضور پاک ورته فرمایي وی عمره وی د هغه چا نه حیا ولې ونه کړم چې د الله فرشتې ته حیا کوي اشدهم حیاء عمر حیا پکې ډېره زیاته وه او د حضور پاک ډېر زیات خوښ محبوب او نور مناقب هم زیات دي فضایل شته نو چې قبر نه به راغی دا صحابي چې جنتي دی او شهادت زیرې ورته ورکړی شوی دی نو قبر ته به یې وجاړل او دونه به یې وجړل چې ږیره به یې لمده شوه نو وروڼو دا نقطه اوس وروښه نو چا ترې تپوس وکړو وایي د جنت ذکر کېږي نه جاړئ د دوزخ ذکر کېږي نه جاړئ او چې د قبر ذکر کېږي قبر له راشي نو دومره جاړئ چې ږیره دې لمده شي نو څه وایي وایي ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دی چې قبر د آخرت د پوړو لومبی پوړی ده که دا لومبی پوړی د چا ښه شي وروستو به له دې نه ښې وي انشاءالله او که دا لومبی پوړی خرابه شوه وروستو د هغې نه سختي دي او ما د رسول الله مبارک نه اورېدلی دي چې دا قبر مکان الوحدت یوازې والي کوټه ده بیت الوحدت دې کې څوک بني یوازې به پکې پروت بیت الدود د چینجو کوټه ده چینجي به یې پکې لړمانان به یې پکې او خاماران به یې پکې او ما د رسول الله مبارک نه اورېدلی دي چې دا قبر روزانه سړي ته اواز کوي او څه وایي ای انسانه زه ګورې د وحدت داسې کوټه یم چې بل څوک به د سره نی یوازې به ماله راځې ځان سره د نیک عمل ملګرې راوله زه د چینجو لړمانانو خامارانو جالی ما ځان سره د دې دارو راوړه ځان سره او زه د تیارې کوټه یم ځان سره د ایمان رڼا راوړه ګوره نو قبر دونه خطرناک شی دی حضرت عثمان صاحب وته آیا حضور پاک به مقبرې ته ته د بقي مقبرې ته به رسول الله مبارک ته د شپې به کله کله ته د بقي مقبرې ته نو قبر خطرناک شی دی لیکن چې کم انسان له الله پاک د جمعې ورځ ورکي یا ولې د جمعې شپه ورکي نو رسول الله مبارک فرمایي چې دا انسان به الله د قبر د عذاب او د فتنې نه په حفظ و امان کې وساتي دا یو انعام دی چې خدای پاک یو انسان له ورکي نو ګوره د رسول الله مبارک د وینا مطابق څه چې لومبی پوړی د انسان ښه شوه وروسته به الله پاک د هغې نه مو سره ښه معامله کوي دا د جمعې د ورځې د مرګ فضیلت دی زما رو د دې وجې نه زموږ علما چې د خدای نه سوال کوي څه وایي وایي الله ماله د جمعې ورځ یا د جمعې شپه راکړې خو سره د ایمان نه دا ورسره وایي یا الله ماله د جمعې ورځ یا د جمعې شپه راکړې خو الله سره د ایمان نه راله راکړي بیا د جمعې په ورځ باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د بخاري مسلم حدیث دی چې څوک ښکلی اودس وکړي خشته اودس پېژنئ خشته اودس دې ته وایي چې هر خوله کې هم 3 ځله اوبه واچئ پوزه کې هم 3 ځله اوبه واچئ په مخ هم 3 ځله اوبه واچئ یو لاس هم 3 ځله ووینځئ بل هم 3 ځله په سر یو ځل مسو کې ښه پوره په ټولو ویښتو لږ لاس نه په ټولو او بیا خپې هم ښه خشته 3 ځله ووینځئ دې ته ښکلی اودس وایي مخ قبلې ته کې دې ته ښکلی اودس وایي او د اودس نه مخکې بسم الله الرحمن الرحیم وایي او د ښي طرف باندې شروع کې دا خشته اودس دی نو چې ښکلی اودس وکړي مسواک ورسره ومږي
او بیا د جمعې مانځل را روان شي که د اولام بل او که غسل کې د غسل نه مخکې ګوره اودس شته هلکه د غسل نه مخکې اودس سنت دی ښه دا کوئ د غسل نه مخکې اودس کوئ که چېرته داسې ځای کې تاسو ولاړئ چې خپې خپو کې مو درېږي نو خیر د خپې مخکې مونځئ وروسته ووینځئ او که په لوړ ځای باندې وي نو خپې مخکې ووینځئ او که چا د غسل نه مخکې اودس ونه که یېرې شو او غسل یې وکړ نو دوباره د اودس ضرورت نشته بس غسل شو بیا دویم د اودس ضرورت پکې نشته نو چې ښکلی اودس وکړي که غسل یې نه کړی هم او که غسل یې کړي د غسل نه مخکې خشته اودس وکړي مسواک ورسره ومږي خوشبو پورې او بیا په جومات کې په لار را رواني چاته ضرر نه رسوي او بیا جومات ته را دن نشي نو چې جومات ته را ننوځي نو سلام واچوي او د خلکو په اوږو قدمونه نه اوچتئ ځکه د خلکو په اوږو قدم اوچتول دا ګناه ده مسلمانانو له پکار دی د جمعې آداب دا دي چې راشي نو لومبي دی نه دې مخکې ډکوي چې وروستو خلکو ته تکلیف نه او چې وروستو راشي نو بیا په اوږو باندې قدم اچول ګناه ده ګورې ډېر خلک راځي او په پردو اوږو قدمونه راړي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای من تخطى رقاب الناس فقد اتخذ جسرا الى جهنم چې چا د خلکو په اوږو قدمونه واړول دله به خدای جهنم ته لاره تیاره کړي دی یو څو نقصانه کوي یو خو چې دی راځي د خلکو په اوږو قدم اړوي نو امام صاحب چې تقریر کوي د هغه توجه هم ګډوډه کړي دویم د خلکو توجه هم ګډوډه کړي او دریم دا چې د کبر هم وکړو مسلمانانو ته ضرر هم ورساو د خلکو په اوږو قدم اړوي خلک پرې خفه کېږي اواز کولی شي خیر دی چې خدای مو به خلک نږدې نږدې شي دا اواز کولی شي البته بعض علما لیکي که خلکو مخکې سپونو کې ځای خالي پرېښی دی او شاته ځای نه نو دا د خلکو خپله غلطي ده چې دی ولې خالي پرېږدي نو بیا خلک مخکې راتلی شي نو ګوره چې خشته اودس وکړي او دې جومات ته راشي او چاته ضرر ونه رسوي او د خلکو په اوږو قدم وانه او بیا امام ته نږدې شي ګوره امام ته نږدېکت کې هم ثواب دی چې څومره نږدې کې نه دی کې اجر دی او بیا خطبه واوري واستمع خطبه واوري وانصت چپ شي خطبه واوري او چپ هم شي دله به الله پاک د لسو ورځو الله اکبر د لسو ورځو اجر او ثواب به الله ولیکي د لسو ورځو ګناهونه به له خدای معاف کړي او یو بل حدیث دی او اخو ډېر اعلی په ترمذي شریف کې یو بل حدیث دی ادا چې کوم انسان د جمعې په ورځ باندې خشته اودس وکړي خشته اودس مې راته وایي مسواک به ورسره ومږئ خوشبو پورې کړي او بیا جومات ته راشي جومات ته را روان دی په لاره چاته ضرر ونه رسوي او بیا چې جومات ته راشي او را ننوځي نفل وکړي چې وقت مکروه نی نو 2 رکعاته نفل وکړي تحیت المسجد که وقت مکروهی نو دی کینی نو سنت دیو کی دا جمعه دا منزل مخی ثم صلی ما قدر له او بیا دا امام خطبه ووری چپ شي او د امام خطبه ته متوجه شي او بیا منځ وکي اوه د یو کال د شپې د منځونو او دروازو اجر او ثواب ولا خدای پاک ورکړي دا سده لکه یو کال ټول شپه عبادت او تهجد کړی دي او یو کال ټول عمر روزي نیولې څومره لوی ثواب او بخاری شریف کې یو بل حدیث دی دا غي مفهوم د توې مخه و چې کم وخت کې بانګ نمخ کې د خطبه د بانګ نمخ کې ګوري د خطبه د بانګ نمخ کې چې کله زوال شي نو فرشتي په دروازه کې نو لیکي لومبي لیکي نو دا وخت په 15 ځای تقسیم کو 15 ځای لکه زه به د یو مثال درکم لکه زه به سو ویم دته چې په سو باندې زوال کیږي لکه بانګ په سو وې په باندې په 12 مثال پته ور اغا زوال کیږي او مونږه په باندې په یو بجه مثلا خطبه وایو نو یو غنټه شو کړو نو غنټه چې لکه په 15 تقسیم کې سو وروي 12 منټ
نو پوبان دی نا پس 12 منٹو کے چی سوک راغے دا پوبان دی نوالا لنبو 12 منٹو کے چی راغے نو اللہ با دون ثواب ورکی لکا چی اوخی دا خدای پنوم علال کڑے و خیرات کڑے اوخ لکا سو خیرات ہوئی لیشی مونگ امین تلشین شو چی چرگوٹے علال کنا علالے پا خلقو علال کر پا دنیا پا خلقو چاہتا ہوئی خیرات کوا صدقہ کوا خیرات کوا ننم پا پینزہ کسارا گیر کڑے ہو یو چرگوٹے علالے اوخ خودیر دوی ثواب دے چی سوک پا وستانو 12 منٹو کے راگے دویم نمبر 12 منٹو کے اللہ با دمر اجر ورکی لکا چی غوی دا خدای پا نوم علال کڑے و خیرات کڑے پا دریم نمبر 12 منٹو کے چی سوک راگے اللہ با دمر اجر ورکی لکا چی یو گڑی علال کڑی دا خدای پا نوم او خیرات کڑے چی ورس پسی پا سلورم نمبر 12 منٹو کے راگے اللہ با دمر اجر ورکی لکا یو چرک چی علال کڑی دا خدای پا نوم او اگا اچا دا ورکی او چی اخیری امام خطبہ وی داغے نا مخ کے 12 منٹو کے راگے نو دا اجر ورکی لکا چی یو اگے دا خدای پا نوم خیراتی ورکی نو گورا وقتی رازے او چی کم وقت کے امام خطبہ شروع کی لکہ دی چی مانگو یوزو خطبہ شروع کم نو بیا فرشتے خپل رجسٹر راغون لکی او را شغیم خطبہ ہوری نو دا جمعہ پرز وقتی رازے مانزلہ یو قدم چی اخلی سمر چی قدمون زیاد شو پا یو قدم خدای پاک گناہ را جائی او پا بل قدم باندے خدای پاک درجی بلندائی دا جمعہ فضیلت شو دا خود سلو دا پارا شو خد غریبانانی بزدگی زنانا بوئی چیزا مون خو پاکی لالو برباد شو زکا دا ثوابون خطولو سلو کٹل او خودو تا خو پاکی اسم ملون شو نا زنانا خوش قسمت دی سڑی محنت و مشقت کی نا خود اجر ورکی خضو اللہ بید محنت مشقتنا اللہ اجر ورکی تا خد خوش قسمت دی شکر دے اس کو لوڈ سپیکر دا زمانہ دا دو زنانہ دے مہربانی کی پخپلو کورونو کے دے دا خطبہ دا غوری تقریر دا عالم دے وری مسئلے دے اوری پا غیر عمل کئی دے وقت دے مکمل متوجی شی زنانہ چی بیان اوری عمل پیو کی لیکن زنانہ دے سکی زنانہ بخپل دا ماسپخین منس کئی او دا ماسپخین دا ماندن مخ کے سلور رکاتا سنت کئی او دا سلور رکاتو مخ کے 2 رکاتا یا سلور رکاتا نفل دیو کی یہ سنگ زوالو شی نو زنانہ دی 2 رکاتا نفلو کی دا سلور سنتو نمخ کی یا 2 رکاتا نفل یا سلور رکاتا نفل نو اللہ پاک باو دا دے لکی راوڑی دا زنانہ چی ارمان دا دے نو نشمتے دا جمعہ منزلہ اگرچہ صحابہ زمانہ کی بر جمعہ منزلہ صحابیات رات لے خدا خود و کور کی منز بہتر دے رسول اللہ مبارک فرمائی او بل دا زمانہ دا فتنے دا معایشی صدیقی پخپل زمانہ کی دا فتوہ ورکڑے وا کہ دا فتنے زمانہ دا کہ دا فتنے زمانہ بنوی نو خلی خدی بمانزلت لی اس خدا دور دا فتنے دے دا فتنے زمانہ دا نو زکا خدی بندی ری نو لکی بدوی چی ارمان کا ممتم دا مانزی اجازت وے نو زبا مستجمع منزلت لے ما بم دا جمعہ مسکو خی اجازت نشتا نو یا 2 رکاتا زوال نپس یا سلور رکاتا نو دیل با خدای پکور کے بغیر دا کڑاو دا تکلیف نا اللہ پاک دا اجر و ثواب ورکی نو یو بدا مہربانی کوئے دا جمعہ پرس چی وقتی رازے دا زوال نمخ کی پوبان دے پا 12 زوال کی گی 12 رازے وقتی رازے جمعات تا او چی زوال دا غٹیم چونکہ نور پا زوال کی دی وقت کی منزنکی گی خواہ بس اسی جمعات کے کینے او پیت مینن و اندخ پر ذکر کوئے او چی کل بانگ اویلی شی نو دا سلور رکات سنت کوئے او کٹیمو یو 2 سرزیاتیم کولشے او بیا خپق قلار زمون علماء پیغمبر علیہ السلام با دا تقریر مخ کے نکو دا خمونگ مخ کے تقریر کو اغیب خطبہ وے دا خطبہ با دا حضور پاک تقریر ہو خودمون خطبہ خو پا عربے کیوی او پا غی عوام پوئی گینا دی وجنا علماء مخ کے تقریر کئی نو دا علماء تقریر خپ اطمینان سر وورے او بیا دا غینا پسو چاہتا با ضرر نرسوے چکل بانگ شروع شی نو تاسو عوام با دا بانگ جوابم نکوے لکی کولی شے عوام با دا بانگ جواب نکی دا مفقہا ہوئی اگرچہ اختلاف پاکشتہ بعض علماء ہوئی کولی شے لیکن راجح قول دا چی تاسو بینا کہ امامی کولی شے پڑکی با دا بانگ جواب کوئے او بیا دا غیر دا بانگ نپس خطبے تا با مکمل متوجہ شیخ وقت با مگدے او اور بام خطبہ او دا خطبے دوران کی ارس ممنوع دی تردیح دا پور چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ چابل چاہتا ہوئی چی چپ شا دیم گناہ اکلا گورا نہ ہے دن منکر سمرا لویا خبر دا واجب دی بل تب امدانے وی چی چپ شا
دام د لغو وکړه فقط لغا دا د عباسیات وکړل خطبې نه ځان مشغول که بل طرف ته نو د خطبې دوران کې به هېڅ خبرې نه کې مکمل چپ به مې خبرې به هم نه کې او سوچ په دې بل خواني سوچ به هم امام طرف ته کې د خطبې دوران کې بیا چې کوم وخت کې امام کینی په میانځ کې دوه خطبو دې وخت کې دعا د قبلېدو علامه ډېره ده نو پړه کې د الله نه دعا غواړه په خولې مه غواړه لکه الله نه سوال کوه الله خو علیم بذات الصدور دی په زړه په حالاتو خبردار دی او بیا چې کله خطبه خلاصه شي نو بیا به مانځه ته ودرېږې په لمونځو کې او د مانځه نه پس بیا شپږ رکاته زموږ د صاحبانو مسلک دی څلور رکاته مخکې کې دوه وروستو کې هم تاله جایز دي او که دا دوه مخکې کې او څلور وروستو کې هم تاله جایز دي دواړه صحیح دي که څلور د مخکې کړل دوه د وروستو کړل دا هم ټیک دي او که دوه د مخکې کړل ډېر علما دې له لږه ترجیح ورکوي چې دوه مخکې کې او څلور ورپسې کې شپږ رکاته شو دا به وکې د هغې نه پس دا ما چې راته کومه دعا ووایي نو دقه دعا مهرباني وکړې وایې ښه چې یا الله تا ستا طرف نه آواز وشو نو زه جومات له رالم یا الله ستا ما خطبه مو اورېدله الله مونځ مې وکړو اوس تا حکم کړی چې واپس خواره شئ په مخ د ځمکه کې او ځان له رزق وګټئ نو الله زه خورېږم په مخ د ځمکه رزق ګټم خدای زما په رزق کې برکت واچوي دا دعا ده دا په حدیث کې نشته بعض سلف بعض علما ویلې ده ښه نو په دې باندې مو ورسره عمل کوئ او بل درود شریف به د جمعې پر ورځ ډېر وایې زنانه دې مو یو تاسو مو وایې ښه پیغمبر مبارک به سفارش تله کوي او بل د جمعې پر ورځ روژه خو یوازې د جمعې منیسئ زیارت او پیغمبر علیه السلام به د ګل او د زیارت هم روژه نیوله او په فرمایلی وي د ګل پر ورځ اعمال خیږي او د زیارت پر ورځ اعمال خیږي نو زه روژه ځکه نیسم چې زه دا خوښوم چې زما عمل الله ته خیږي او زه روژه دار یم نو که دا درې ورځې م نیوله ډېره بهتره به شي په هفته کې د ګل پر ورځ او د زیارت پر ورځ او د جمعې پر ورځ خیر دی که نی کله د ګل او د جمعې نیسه کله زیارت او جمعه نیسه خو کله کله پکې جمعه پرېږدمه دا نیت به نه کې دا سوچ به دې نه چې د جمعې دا ورځ مستقل ده روژې دپاره ده داسې نه ده د هغې نه بیا منع شوې ده نو دا د جمعې متعلق څه او خوشبو پورې کوئ ښه چې کله راځئ خوشبو او غسل کوئ او مسواک خامخا مږې ګورې وروړو د دې نسوارو نه ځان وساتئ ډېر خلک دا نسوار اچوي نسوار ښه شی نه دی غاښونه د له خرابۍ د غاښونو نه به دې بدبویي دي د خولې نه به دې بدبویي دي او وری خرابۍ د هغې نه توبه وباسئ پیغمبر علیه السلام مبارک د مسواک ډېر زیات زور او اهمیت ذکر کړی دی نو مسواک ډېر زیات مږئ خامخا مسواک مږئ چې جمعې مانځه له راځئ او کوشش کوئ چې چاته تکلیف میلاو نه شي او ښه پوره توجه سره د بیان هم اورئ او بیا خطبې ته هم توجه سره اوسېږئ دا یو څو خبرې د جمعې متعلق مې راته وکړې الله دې پرې موږ تاسو له د عمل توفیق نصیب وګرځولی ها د ډیګې کورونو ظفر لاله وفات شوي الله دې مغفرت نصیب کړي وارثانو الله صبر وکړي او د انارو باغ د کریم زوی وفات شوی دی او تور ترکان وفات شوی دی الله دې وبخي الله دې مغفرتونه نصیب کړي وارثانو الله صبر ورکړي او بعضې بیمارانو خطونه را لیږلي دي الله تعالی دې وله روغ صحتونه او شفا ورکړي او زما هغه اخري خبره دا کوله چې زمونږ د په دغه کې په شیرپا او شوډاګو کې شوډاګ د کلي نوم دی شیرپاو کې شوډاګو کې هغې کې شوډاګو باباجي وفات شوی دی ډېر نیک سړی و ډېر نیک سړی و عالم هم او ډېر نیک انسان و ډېر بهتر نیک انسان و زموږ باباجي سره مشاهده مولوي صاحب سره ما ته په خپله ویلي دا د هغه الفاظ وي ما هغه سره بعضې کتابونه ویلي دي نو او ډېر نیک و 101 کال عمر وګوره یو سل اوه تیر شم او یا کې تیر وتم 101 کاله عمر یې اوه د پاسه سل اوه کاله د پاسه سل ډېر عمر دی که نه او ډېرې عمرې یې کړې حجونه یې هم کړې ډېرې عمرې او هلته ما په خپله لیدلی دی داسې عبادت به کو که داسې عبادت او هلته به ډېر زیات طوافونه کول ډېر طوافونه یې کړي او ما ته به ګرده مې یوه ده نو دا خدای پاک عالم مو ډېر د قرآن شریف خدمت هم کړی دی ډېر زیاته درته قرآن شریف تفسیر او د هغې خدمت هم کړی دی او نیک انسان و صاحب طریقت و ډډن باباجي مرید و د ډډن باباجي د هغه خلیفه و نو ګوره خدای پاک وله څومره ښه ورځ ورکړه د جمعې وله خدای پاک ورکړه نو دعا هغې ته مو کې الله د قبر انوار نصیب کړي د نیکو اعمالو اجر وله خدای پاک په آخرت کې نصیب وګرځولی کړي او خدای پاک ټولو وارثانو بچو له صبر ورکړي نورو غمونه الله محفوظ کړي خدای د جمعې دروازې عبادت زموږ نصیب کړي څوک چې زما آواز او اکثر دا مسافر چې دوی د جمعې په ورځ تکړی خو دا بعضې ځایونو کې سنت نه کوي سنت کوئ ښه
په بعضې ملکونو کې هغوی د جمعې مانځه پسې فوراً خطبه شروع کی بعضې ملکونو کې جمعې مانځه پسې فوراً خطبه شروع کی او بانک هغوی د جمعې د زوال نه مخکې وایي خیر په هغې خبره نه کوو د احمد ابن حنبل یو قول پکې شته لیکن سنت بیا نشي کولی خلک ځکه هغوی فوراً خطبه شروع کوي نو هغه ملکونو کې چې څوک مخکې سنت ونه کړی شي او خطبه شروع شي سنت یې نه کوي مانځه نه پس بیا څلور رکعته وکړي لاول د خپل دوو کې بیا د مخکني څلورو کې او بیا د وروستني څلورو او بیا د هغه مخکني څلور رستو کې هغوی دا چل کوي خو سنت یې نه پرېږدي سنت د فرض مکملات دي او دا یو ورځ ده که نه دا د خدای عبادت له ورکوي رزق کې مال کې دولت اولاد کې به الله برکتونه پیدا کړي او رسول الله مبارک فرمایي چې څوک د جمعې مانځله درې جمعې را نشي درې جمعې وی خدای پاک به ورله پړه د نفاق مهر ولګوي نو الله یې د هغې نه ساتي یا الله مریضانو له روغ صحتونه ورکړي شفا وله ورکړي خدای چې څومره قرضداران دي قرضونه اخلاص کړي الله زموږ د حلال او فراخه روزي نصیبه کړي زموږ یو حاجي صاحب د ما ګاډي کې راولي هغې مور بیماره ده هم د سلو کالو نه وړېدلې ده او لږ تکلیف یې ورته دعا ورته وکړي چې الله وله روغ صحت ورکړي الله وله شفا ورکړي څومره بیماران دي الله ټول له شفا ورکړي الله نن هم څه مېلمانه د بونیر نه راغلي وي جمع کې دعا راته وکړي د هغوی چې زړه څه حاجتونه الله حاجتونه ورله پوره کړي د زړه مقاصد یې الله پوره کړي خدای زموږ د جمعې د ډېر لرې لرې ځای نه دوستان راځي په یو یو قدم اجرونه ورکړي خدای زموږ د جمعې ټول اعمال قبول کړي الله دعاګانې هم قبولې کړي الله د جمعې د عباداتو توفیق راکړي الله چې چا یو بل سره ټینشنونه او دشمنۍ طرفګنۍ وي په روغو باندې بدلې کړي الله موږ د بغضونو حسدونو نه وساتي خدای د دنیا او د آخر خیر او خوشحالي نصیبه کړي الله چې د چا بچی نه یا د چا بچی وي خو نارینه نه الله نارینه اولاد ور نصیب کړي خدای چې چا رښتې نه بهتر رښتې ور نصیب کړي خدای چا ته څه پریشانۍ دی هغه په خوشحالو باندې بدلې کړي ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا